په همدې حال کې د پاکستان د یو مذهبي ډلې مشر د افغانستان د شخړو د هوارې لپاره د بین الافغاني خبرو اترو وړاندیز کړی دی. قاضي حسین احمد له طولانیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې ویلي دي چې دی له افغان دولت او د سولې له عالي شورا سره هیڅ ډول مرسته نشي کولی، ځکه چې یو د شورا دولتي ده. هغه د روانو شخړو او شته ستونزو د هوارۍ لپاره پر بین الافغاني خبرو اترو باندې تاکید کړی او په دې برخه کې یې د خپل لوري د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړی دی. نمونګه دې حکومت سره تعاون نشو کولی، خو که داسې یو منځګړې ټولې منځته راشي چې دا ټول پکې شامل وي، هغوی د افغانستان د پرامن مستقبل دپاره چې هغه یو اسلامي شورایي او یو فلاحي مملکت هغه پکې جوړ شي، نو هغه د ټولې علاقې د استحکام باعث دی. دا سیاسي چارو کارپوه حمید میر تولونیوس ته وویل د طالبانو سره د سولې خبرو اترو کې نه هم پاکستان دولت او نه هم ملا عبدالغنی برادر کوم کردار ترسره کولی شي، تر څو چې د افغانستان دولت او د طالبانو ترمنځ مخامخ خبرې ترسره شي. لیکن میرا یہ خیال ہے، زما په نظر نه د پاکستان دولت او نه هم ملا عبدالغنی برادر تر هغه وخته په افغانستان کې د سولې پر اوسو کې مرسته نشي کولای چې د افغانستان دولت او طالبانو ترمنځ په مستقیمه توګه خبرې پیل نشي. پاکستانی سیاسي چارو کارپوهان په دې شک او اندېښنه ښودلي ده هغه طالب زندانیان چې د بند څخه آزاد شوي دي د سولې پر بهیر کومه اغیزه ونه لري، ځکه په دوی کې یو هم د طالبانو د مشر ملا عمر ته نږدې کسان نه دي. عبدالحق عمری، تلودیوس، اسلام آباد.